لیکلی دی وای دا معنا په قران کې د درې آیاتونو نه مارا غستې دا فصلورم مینه دې پیدا کړي قارئ سوچو کې کتا څه چرته پیدا ک یو آیات د سوره اعراف یو کم دو سو نمبر آیات خوزی العفو و امر بالعرف بالمعروف معروف دے که بالعرف دے خوزی العفو و امر بالعرف دی آیات کی بوری دا قرآن دا زدکڑی چل یاد کئی دیتا کو تلگا تفصیل کوئی ابن کثیر څنګه استنباط کوي وای دې آیات کې الله امر ذکر کړی دی خذ العفو د ما پک ول عادت وګرځوا و امر آیات څنګه دی بالعرف ورپسې دې آیات کې وای اوامر باندې راتک کوا ورپسې وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغُنَا وردل ده شیطان وسوسی راوڑی زکا شیطان تا ده چنه منی کئی ده خیر نه ده منی کئی نو ایمانه دا ده چه اللہ پانان نغارم چه ده اوامیرو نمی ده رزیل منی نکی دوی ما یاد ده سورت المومنون شپک نوی آیات ادفع بالتي هي احسن ادفع بالتي هي احسن السيئه رب العالمين وي وي گناهونه دي سيئين گناهونه مراد دي نو تدا گناهونه پريدا او اوامر باندې راته وکا نور پسې آیات کې وي وقر رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ان يحضرون نو دغه آیات کې دا دویمه جمله رااله چې دلته سیئه ګناهونه دي شیطان به دې راکاږي نو تا اعوذ بالله ووایه به چې دا هغې نه منی شي دریم سوره حامیم سکې ده څلور دېرش کې ولا تستوي الحسنة ولا السیئه ګناه او نیکي نه ده برابره نو الله دې نیکۍ ته رابلي او شیطان دې څه ته برابلي گناہ تا نور پسی زکوی و اما ینزغنک من الشیطان نزغن فاستعذ بالله اگر دی دری آیاتونو نا ابن کثیر اول جز کی لکلی دی چه دا خبر معلومی گی چه تعوز کی دا نیت بکی چه رب العالمین نو بس شیر دیر زیاد بیدین دی ما دا اوامرون اڑی منحیاتو تا نو اعوذ باللہ اللہ تا سپنا وارما دین اوامر دی اخلاق اوامر دی عبادات اوامر دی اللہ ما دا شیطان نوسا دی چا اللہ پی دا چا ذہن کلاو کردی کنا نو دا ابن کثیر دا خبر دا دا سروز رو پوگولی کل بکار دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم څه معنا یا الله دا شیطان ما دین او دنیا کې د خیر د اوامرو نه منی کوي رب ته دا شیطان منی کوي او رب ګنا ته مې راکاږي الله زما نه منی کوي ته به د قرآن درس ته کښېنې شیطان به راشي ته وایي بل ځای بل کار رانشه ا بله ډیوټي ورانه شو دا کارونه دي نو کله چې د مونږ دیني حدیث کې دي شیطان راشي دا غوټ سړي لرته پي لکه مور چې بچی له لولو لو کوي نو دا شیطان ورته وایي ارقد علیک بلیل طویل مړه اوږده شپه ده دا نن مؤذن خطا شه په نیمه شپه اذان وکړه اوږده شه لالي اوږده شه نو ته به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا د دې اعوذ بالله کې ډېرې پیدې پرتې دي دا څو خبرې شوې دعا درېمه خبره دا ده الفاظ د استعاذې او د تعوذ
رسول الله به په کوم الفاظ وي؟ تقریبا په احادیثو کې مجموعی تورثه څلور الفاظ د استعاذې راغلي دي. یو اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ده په حدیث ده ابو سعید خدری رضی الله عنه کی راغلی دی. او دا حدیث د ابو سعید خدری ابو داود ترمذی نسائی ټول راوړی دی او سند یې حسن دی. نبی علیہ السلام د شپې مونځ ته راپاڅېد نو ویې ویل الله اکبر. نقطه الله اکبر کې دا ده چې خوب او بسترې او کمبلې خو ډېر خوند راپرېښی دی خو الله ډېر لوی دی. او ویې ویل سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. به درې ځلې ویلې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله. او به یې ویلې اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. دویم لفظ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. دیو مخکې کې څه فرق دی؟ سميع العليم دی کې دا نشته. معنا باندې لږ ځان پوه کړئ. حمز نه مراد څه دی؟ هغه دیکې د شیطان چې هغه مرګ دی. او د نفخې نه پوکي مراد دی چې تکبر دی. او د نفس نه مراد هغه وسوسې او شعرونه د شیطان مراد دی. الله د شیطانۍ مرګ کې مې مړ نه کړي. الله تکبر کې مرګ را نه ولي. الله سې د شاعرۍ په وخت کې مې مړ نه کړي. قرآن وخت کې مرګ را ولي. دا په حدیث د ابو امامه الباهلي رضی الله عنه کې راغلي دي چې امام احمد حدیث راوړی دی. سندن پکې ضعف دی خو د حدیث شواهد شته دی. نبی علیہ السلام مونږ ته پاڅېد الله اکبر. او وی ویل لا الله اکبر دا د نیت نه مخکې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه. سلورم لفظ صرف اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دا په حدیث د ابی بن کعب او د معاذ بن جبل او د سلیمان ابن سرد رضی الله عنهم دی حدیثونو کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم راغلی دی. خو دې درې واړو کې د غصې په وخت کې په روایت د سلیمان ابن سرد رضی الله عنه کې دا راغلی دي استب رجلان عند رسول الله یا عند النبي السلام. یو دوه کسانو د نبی علیه السلام مخکې یو بل ته کنځلې وکړې. صحابي وایي ونحن عنده جلوس من د نبی علیه السلام سناسو فأحدهما يسب صاحبه مغضبا. دا یو لګیر کنځلې کولې او غصه و قد احمر وجهه دا مخې داسې تک سور شوی و. نو رسول الله ویلې اني لاعلم كلمة لو قالها لذهب عنه.
ما ته یو کلمه معلومه ده که ده وویلې اوس یې دا غسل ختمیږي. صحابه وایي یا رسول الله کومه کلمه ده؟ وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ندی وایي که نه سړي ته یې وویلې اے غسناکه د پیغمبر دا خبره نه اوري خو جذبه کې و هغه ورته وایي نی لستو بې مجنون څه څه لیوانی خو نه در بخاری مسلم روایت دی مصنف د عبدالرزاق کې مشته دی دې حدیث کې دې ته مې اشاره ده زه وروسته وایم چې کله غصه درله اعوذ بالله ووایه نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم راغلی دی خو د غصې وقت کې د قران د تلاوت په وخت کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا جایز دی. د عمر رضی الله عنه او عبد الله بن عمر دا نقل دی مسند د عبدالرزاق کې مسند بن ابي شیبه کې شته دی. یو بل روایت ابو داود راوړی دی خو هغه مرسل دی. یو روایت عبدالرزاق کې ذکر دی. سلورم خبره دې زه کې جنام لګه مهمه ده حکم الاستعاذة. اعوذ بالله څه حکم دی استعاذة باره کې؟ اعوذ بالله ویل دې باره کې دوه قول دي علماو. جمهور علما وایي وایي دا په د قرأت او تلاوت وقت کې ویل مستحب او سنت عمل دی او دا امر د استحباب د پاره دی. عطا ابن ابي رباح وی وی اعوذ بالله بمانځه کې او خارج د مانځه نه په وقت د شروع د قرأت کې دا فرض دی وی. بس مونځ کې قرأت شروع کې او یا د مونږ نه وروسته شروع کې وی دا واجب او فرض دی. دا د عطا ابن ابي رباح قول دی او دلیل دا دی چې الله پرې حکم کړی پیسا قرات القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم سوره نحل کې او کله چې دلیل صارف د وجوب نه نه نو امر کې به مجرد عن القرائن دې کې به معنا د څه د وجوب به بل دلیل وای نبی علیہ السلام دوام کړی په دې باندې همیشه چې قرت شروع کړی دی اعوذ بالله ویلی دا او بل یو یو عقلي دلیل ویلې دی هغه دا دی چې په دې سره شیطان وسوسې دفع کیږي او تاسې اصول فقه کې قاعده ویلې ده چې ما لا یتم الواجب الا به فهو واجبنا. کوم شی چې مقدمه د واجب وي نو هغه واجب وي. مونځ فرض دی نو اودس هم فرض دی. ما لا یتم الواجب الا به فهو واجبنا. بیا د جمهور علما قول داده چې مونږ کې به اولنی رکعت کې اعوذ بالله به وي. دا جمهور علما قول دی اول رکعت کې به ته څه وي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وروستو کې به نه وي بس بسم الله به وي. شیخ البانی د صفت الصلاة النبی کې یو روایت راوړی او امام قرطبی هم راوړی دی چ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرض مونږ کې د مستلی دی. پنځمه خبره دی کې دا مګه ضروری ده وقت الاستعاذة. اعوذ بالله بس وقت کې وي قرأت نه به مخ کې وي او کروسته به وي. د جمهور علماو چې غړي راجح قول دی هغه دا دی چې اعوذ بالله به مونځ کې هم د قرأت نه مخکې وي او عام به هم د قرأت نه مخکې وي. دا صحیح حدیثو سره موافق قول دی. شپږمه خبره دی باب کې جهر او اصرار په تعوذ باندې. اعوذ بالله به پټه وی که په ښکاره باندې به وی
دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نقل لی چی دا با پٹا باندی وے ابو حریر رضی اللہ عنہ جہر نقل دے وی پتی زمین وے امام شافعی رحمت اللہ دے چی دے دیر خواہ علم دے ماشاءاللہ دا اغا کتاب دے کتاب الام دا امام شافعی اغی کی دیکی پا ان جہر بی جازا وَإِنْ أَسَرَّ بِهِ جَازَا قَعُوذُ بِاللَّهِ دِي فَبْتَهُ وَيَلِمْ جَائِزْ دَا او كَفَخْكَارَ دِي وَيَلِمْ جَائِزْ دَا بَا او دیتا تنوع پا عبادت کی وئی وَمَا خَبَرَ دِي بَا كِي دَا دِر پیدنا کا خبرم دا پوائد الاستعازہ دعوذ باللہ سے پیدی دیدا منگی ہوئی ہو دعوذ باللہ حدیث جو دیر پوائد را غلی دی دیر پسائل را غلی دی او دا قیدہ دا چھ ما لا یدرک کلوہو نو لا یدرک کلوہو چھو ٹول نمی لکھی گی نو ٹول با پریدیم نا ایو پائدے دادا چه دا سبب دا طحارت دے او سبب دا نجات دے دا وسوسو دا شیطان نا چه دا ظالم گرزی مانع دا پحم دا قرآن نا شیطان را غلے دے دا جماعت پا دروازو کی تناس دے دا قرآن نا دے منی کئی اعوذ باللہ ہوئے وچ پا دے گیٹ ہو سی دا خوا دا دو یہ فائدہ دا سبب دا طحارت سبب دا نجات دے دا وسوسو دا شیطان نا چیغا مانع گرزی دا فحم القرآن دوی مفائدہ دا دلالت کئی پا کمال التوحید دا اللہ او پا عجز دا بندہ باندے زکدہ بندہ وی اللہ دا باطنی دشمن میں دے اللہ تا زور آوری سا کمزور ایمات اخلاص کا کمال توحید دا اللہ او کمال عجز دا بندہ دریم فائدہ الاحتیاج تام الاللہ یا اللہ زم پورا محتاج ہے متا تھا رب العالمین اللہ دے یو شیطان بوٹی نظام نشم بچکا ولی ربا تمیت اخلاص کی سلورم پائدہ الاعتراف بی عجز النفس و بی قدرت رب سبحانه و تعالی اقرار پدے بانی چلا سا جزیما او رب العالمین تر قدرت والائی پینزم پائدہ کے دادا دا انسان حج وسیلہ بلا نشترے اللہ تا خو صرف دارے چخبر عجز با اللہ تا پیش کئی لا وسیلت الی القرب من اللہ الا بالعز والانکسار علماء وی مالی سوا پقری الیک وسیلتا فبل ابتقار الیک پقری یدفعو یا اللہ زخدر مسکین امام رب العالمین نظمہ غیس وسیلہ نیشتغل اخبر پقر دتا اللہ در پیشکو ما شپگم پیدے دادا چنیوکو تمخ کے دل دابالا کیگی چی سڑے در شیطان نبچ الاقدام علی الطعاد لا یتیسر الا بعد الفرار من الشیطان وَسَالِكَ بِالِسْتِعَاسَ عُزُ بِاللَّهُ وَيَوَا چِنِّكَ كَارُونَ وَكِي وَمَا فَيَدَيْدَا دَا چِ شَيْطَان دُشْمَن دَي نُعُزُ بِاللَّهُ وَيَوَا چِ دَا دُشْمَن دِي لَرْش قرآن کی دی کہنا اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌ فَتَّخِذُوهُ عَدُوَا نُو دی دُشْمَن نَوَا پَتْس اتما فائدہ
الله د انسان خالق دی او مؤمن انسان الله ته ګرانم دی نو الله ول مصلحم دی کارونه ول سمای کنه اعوذ بالله یعلی الله تاسو فنا غواړم نو ته مې دوست رب العالمین نعم المولا و نعم النصير ولایت الله د اهل الایمان سره نحمه فائدہ انسان ته تعلیم ورکوي چې انسان ست دو دشمنان دي یو د ظاهری دشمن دی او یو د باطنی دشمن دی ظاهری دشمن کافر دی باطنی دشمن شیطان دی اعوذ بالله وای د باطنی دشمن د نه لاړ شي قران اخر کې وای من الجنه والناس دا دوه قسمه شیطانان چې یو ظاهری او دیم باطنی لسم فائدہ کدا دا انسان له تعلیم ورکړي چې انسان لکه څنګه چې ظاهری دشمن نه بچ کېدل د باندې فرض دي نو د باطنی دشمن نه بچ کېدل د باندې فرض دي نو دا غي علاج هغه څه دی د رب العالمین سپنا وختل الله رب العالمین نه استعاذه وختل چې الله موږ د دې شیطانانو نه وساتې دې دشمنانو نه رب وساتی یو لسمه فائدہ کې دا ده اقرار به قدرت الله تعالی علی جنب النفع علی جلب النفع و دفع المضر اقرار به قدرت الله تعالی دې کې دا الله په قدرت اقرار دې علی جلب النفع و دفع المضر الله فیدی انسان ته رسی او رب العالمین د شر نه بچ کی دولسمه فائدہ کې دام ده اخبار الله علی تسلیت الجن بالانس الله خبر ور کوي چې پیرانم ګره په انسانانو شیرات لري شیطانانم شیرات لري نعوذ بالله وهو چلا دې ته وساتې دیار قسم پایدا دلیل دې په وجود د شیطانانو باندې شیطانان شته دې کنه کنه وې نو مونږ به ته پناه وغوښته دې بل خلک کوئی شیطانان نشته دې سو کوئی پیران کم دی وې نه نشته دې کنه کنه وې نو مونږ به استعانت وغوښته دې سوار قسم پایدا رد دې په جبریه او قدریه باندې جبریو بویلی انسان مجبور دی اوس مجبور به نه ویو وای دا مجبور محض دی مجبور محض معنا سی او کدو پروت دی بس کی نشی کولای نه نه کدو نه دی مجبور نه دی که مجبور وای نو د اعوذ بالله وای دی خو استطاعت شته دی غره پناه غواړي او قدر یو بویل چې نه دا بنده خالق دی د خپل افعال د پاره تقدیر مقدیر به کم ځای کې دی نو دی به وایي کده خالق د افعال وي نو الله سبحانه به سره فنا مختلې ځکه دا استعاذه خود ته عمل دی نو دی کې ردم دی په څه شی باندې قدر یو باندې او رد دی په چا باندې جبرین باندې انسان هیڅ نشي کولای به د الله د ارادې نه دا ټکی وایي دا چې انسان څه نشي کولای وایي یا نو انسان څه نشي کولای وایي اما سادهګان وایي ته به ته ویل کده چې یره مخلوق دی نو څه دی مخلوق دی نو دا شرونه هټول دی مخلوق جوړ کړي مخلوق دی کنه ټوپک مخلوق دی ته ته ودرېږي چې څه د باندې کوي مخلوق دی نو مخلوق وای څه نشي کولای مخلوق د الله د اراده نه بغیر څه نشي خبره پوره وي مشکل څه باندې مخامخ کیږي پنځل سم فائدہ په استعاذه کې ډیر لوی امتثال امر الله و اتباع رسول الله صلی الله علیه وسلم
د رب العالمین د حکم امر ادا کول. الله وی فاستعن بالله نمو وی اعوذ بالله. رسول الله علیه السلام اعوذ بالله ویلی دا نمونگا اعوذ بالله وی وکانا. یو بل مسئلہ دی زیکی چه دام دیر مهم دا چه انسان با پا کم وقت کی اعوذ بالله وی مواسع الاستعاذة اعوذ بالله با کم وقت کی وی یو دا دی چکل قرآن لولی نتعوذ باللہ ویو فایزا قرآت القرآن پس رعیز باللہ من الشیطان الرجیم. دویم حدیث دا ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی راغلی دی چھ نبی علیہ السلام با سورہ فاتحہ شروع کولا نددین امخ کے بیویلے اللہم انی اعوذ بک من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه. ابن حبان کے دا روایت دے نمون شروع کے فاتحہ نعوذ باللہ ہوا ہے. مصر احمد کم دے ابن حبان کم دے. دریم دارے چکل غسل درلا نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہوا ہے زینو فی جنخا غسل لدرلہ بس رگونا ری پڑسی دلی دی اوکل اکینی اوکل پاسی گی او دا خرشی گی علاج دارے کن اعوذ باللہ ہوئے چا رگونا ری پقلا رشی. شریعت کی دو غسید دا پکا ولو دیر علاجون دی. یو علاج دارے اعوذ باللہ ہوئے کبل غسل شو تاوی اعوذ باللہ ہوئے خیر. دویم دارے یخی بغز کا رگونا ری یخش. درین دائے چھ والاڑے نو کینا چھ ناستے پریوزا دائی نو چلی گی دخو ہی نا درڑکا شوزا کردیسے رو چل شوئے بسط ستے ہوئے سوران و نفس چھ دائی نو پڑ سی گی دسے. یو علاج ادام دے چھ غسل لدن اللہ نو دسے دزان نا مضبوط سڑی تا غسل و کخپل دا کانٹرولی گی خانا. اعوذ باللہ ہوا ہے چھ کل غسل لدن اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہوئے دائم علاج شتا دے ہوئے چھتا غسل ایمان ختمی بس بے بم کانٹرولش انشاءاللہ. سلورم کلچ باتروم تن نوزے تچلے آپ کا دا گس اخباور مخ کے کا او حدیث دانس رضی اللہ عنہ کے راغلی دی ہوئے اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. اللہ دا خطو دا نران و شیطانان نمی وساتے پینزم دادے عند نحیق الحمار و نبح الکلب خر رمبار و شروع رخا یاسپی و غپل. نو حدیث دا جابر رضی اللہ عنہ کی دی رسول اللہ علیہ وسلم ویزا سمعتم نبح الکلاب و نحیق الحمر فتعوذو باللہ من الشیطان الرجیم. کلا چه خر رمبار شروع کرا سپی غبار شروع کرا شیطانان اینی نتاوزو باللہ من شیطان الرجیم ہوئے. امام احمد و ابن حبان دا روایت راوڑے امام حاکم سی کڑے دے. سلورم عند الخوف والفزع یوزیل ورزیو یریگی نتاوزو باللہ ہوئے. دا پا حدیث دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ کرا قدی دی نبی علیہ السلام بویل چکلی ریدین وایا بسم اللہ اعوذ بکلمات اللہ تاماتی من غضبی و عقابی و شر عبادی و من حمزات شیطین و یحضرون. عبداللہ ابن عمر روایت کی دی وم عند رقیہ سب دمین اعوذ باللہ وایا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ہوئی نبی علیہ السلام با حسن و حسین دمہو اعیذکما بکلمات اللہ التام من کل شیطان و حام و من کل عین لام. او دا بیویل
چې ابراهيم عليه السلام به اسماعيل او اسحاق ته دمو دم وخت کې اوذ بالله وایا اتم دا د کله چې جمعه تر نوځي حدیث عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه راغلي دي نبی عليه السلام به جمعه تر نوته نو دا دعا به ویلي اعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم ابو داود کی روایت دے او امام نووی الاذکار کیم دا روایت راوڑے دے ابو داود بسند الحسن راوڑے دے نہم دادے چکل توسوسی رالی منس کے وسوسی ترا دے نو دی وقت کے بے علاج دادے چته په دغه کې دا اوس بالله وې رسول الله عليه السلام وې ان الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراتي شیطان سما باندې قرات ګډوډ کاوه او په روایت کې دی چې کله انسان مونږ کوي نو شیطان پر راشي د قرات په ګډوډ کوي رسول الله وې کله چې دا وسوسې دته راغلي نو دری زلی چپ طرف تا دکانی دکانی منس کی او فتعوذ باللہ اعوذ باللہ وایا مسلم کی روایت دے لسم دارے چھ دشبی منس ترا پاسی دی نو تبا بس دغا کیا دا اعوذ باللہ باوے حدیث عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی را خلی دی چھ رسول اللہ باوے لے کله چې بدا په سفر روانو او شپه براله تهجد نه چې شپه راځي کله کنه نو د شپې بدا دعا وې رسول الله به چې کله په سفر روانو شپه براله حدیث عبد الله بن عمر کې دی نو رسول الله به ویل یا ارض ربي وربك الله اعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك ومن شر ما يدب عليك ومن اسد وغصب ومن الحية والعقرب ومن ساكن البلد وما ولد ابو داود کی روایت دے ابن خزیمان دا روایت صحیح کرے دے یو لسم دا چاکر میل مشوی سینو چرے میل مستو پزے کی نمڑ کی خواہ حدیث د خولی بنت حکیم رضی اللہ عنہ کی راغلی دی نبی علیہ السلام وی چې چا تر مېل مشوی یو کلی د ورلی نو وایا اعوذ بکلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرضى الى من ذلك من منزله ذلك مسلم کی روایت دی دیار رسم چې کله شیطان د توسوسې واچي ته خو الله پیدا کړی اللہ بچا پیدا کرے دا پا حدیث دا عبداللہ ابن عمر کی دی ابو حرارہ زیلن رو کی دی نو بے چپ طرف تلاڑی تو کہو تصو کا اعوذ باللہ ہوئے وا دا سباب دا بے گاہ ذکرونو کے میں اعوذ باللہ را خلی دی ابو حرارہ زیلن رو روایت کی دی او دکی کے دا وقت کم اعوذ باللہ را خلی دا ابو بکر رضی اللہ عنہ روایت کی دی وسوسے د تسڑ کے را دی حدیث دا عبداللہ ابن مسعود کی دی نبی علیہ السلام وی دغه وقت کی تعوذ باللہ وایا د دینه ما سیوا نور زینو کیم بیر زین راغلی دی چې تبا اعوذ باللہ کیوے اصلی دانے چھے شیطان نڈیری ری دلے او کوئی گی چھ دے زیم ایمان خطا کئی تا سا غصم مارکول تو پک دے اعوذ باللہ انی شیطان نے جیم یو ڈس پہ او کبا داولا بس دے خوا بعضی دسی زینہ دی چھ شریعت کیب کہ اعوذ باللہ ندر آخنے او خلقی دسان نوئی لکا مشہور دادا چھ خلق عامی وعظ شروع کئی یا یو کتاب شروع کئی نوالتا ویا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نا نا چا قرآن تو قرآن و سنکے سلدلتا اعوذ باللہ ویا
امام ابن قیم سے لکھلی دی رحمہ اللہ و استعاذہ چدا دا بدا قرآن مخطوے دا بل کلام مخطوے نوے اغوی والاستعاذت اللہ تشرعو الا بین یدی کلام رب العباد دا قرآن مخطب استعاذہ وے کم روایت چی اغا خلق وی چی تبا عوذ باللہ وی دا قرآن او دا غیر قرآن مخطب امام ابن قیم وی لا اصل له ولم ترد به سنہ دلیل سسن نشتری دویم بعضی خلق کله چې او سیلې وکي تصاوب چمته وي نو وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. شیخ ابن عثیمین صاحب وی د تفسیر السنین کې لیکلی دی ولا تشرع الاستعاذة عند التصاوب تغزی که اعوذ بالله چیرته ده لانه لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله نے دی ویلی. نبی علیہ السلام ندا ندی راغلی رسول اللہ دے سویلی دی چھ تصاوب دے شیطان ندے خدای ندی ویلی چھ کلے یوتنو سیدے وکی نوز باللہ دی ہوئی او بیا ہوئی وخیر الحدیث بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم خطر قاد محمد رسول اللہ دا بس نبی سلام چھ سویلی نو اقسی پکار دی موسیقی